پایموندو خانه اکیډيمي د پټمرينو کې د قوسونو د پراخوالو په معلومولو کې لکثر تمرینونه حل کوو او تاسو کولی شئ چې هر ویډیو وګورئ هغه ودروي او لمړي خپل کوخه کولې چې حالې کوي بیا ورپسې ویډیو وګوري ترڅو دلته موږ د وېچې پلان دی په دایره کې د اي سي قوس پراخواله په درجه سره سمره ده نو کله چې موږ د اي سي خبره کوي دلته موږ سره د اي نقطه ده او دلته موږ سره ده سي نقطه ده چون چې کله موږ ته اي سي وې معنا ده چې دلته کوم نه قوس ترنه مطلب ده دلته اي او سي ترمنځ دوه قوسونه موږ ته جوړي دی شي یو پدی خیلوري باندې او همدارنګه یو پدی خیلوري باندې دا سي دوه قوسونه لاس ته راټیشي او دا چې موږ تخکاری چې دغه د اي سي قوس شته دغه سم نیمای کړي نه د دایره بلکې یو خلګ کم ده موږ په یوه چې دا طرف چې ده د طرف ته کم ده نو همدغه قوس بطری نه مطلب دی که چلی دا قوس نه مطلب و نو بیا بدلتا یو بل تور تو اپ کې ورکړ او بیا بیا دا قوس راته خو درنو اې سی قوس دا کوم نه قوس دی اوس راځو دلته مونږ څه کو مونږ دا د اې سی قوس په دغه کوم چې دې زنه شروع کېږي دا سې راځي تر دې سره پورې د ټول قوس پر اخواله زموږ کار دی موږ یې کو چی د قوس پر اخواله د مقابلې مرکزی زاویې د پر اخوالې سره مساوي ده نو دا زاویې ده جی یو زلئی پی سی او بلا زلئی پی اے دا د دې ځبی پر اخواله بون پیدا کو ماغه به د دې ای سی ز قوس پر اخواله وی نو دا ټول پر اخواله سمره دي او یا جمع یو سلو سلو دا به ټول سوسی یو سلو سلو او یا درجه د ای سی قوس پر اخواله شي نو همدایده مرکزی ځاوی ا پي سي او سي پي ا ځوی پر اخواله شو همدای د دا قوس پر اخواله هم شو دلته وی پلان د شکل کې ا دي خط تخت او سي خط تخت د پي دایري قطرونه دي نو راځو دلته ګورو ا نقطه دادا دي نقطه دادا او دوی ترمنز د خط تخت چي دي د تمنوي وسشي د ا دي خط تخت دی قطر دی هم دا رنگه د سي نقطه د دلته نو راځو د مون تلخيو چي دایو سره سم نو او دا کوم رسم مکله دا که تا ختم رسم ک نو رازو دلتا پوئی کوچي دا یو چي دا د سي نقطه او دا د اي نقطه او د دوی تر منځ کې کوم قتا خطه دي ته منويو د دايري بل قطر او ځل ته موږ دوی چي اي بي قوس پراخواله په درجه سره سمره دي موږ نس شي غواړي موږ نغواړي دا یو پراخواله دي دا دي اي بي قوس پر اخوال دمونه غړې چې دا سومره دم څنګه په یوه چې دا پر اخوال دمونه غړې چې دا کچھ نه قوس دي او مونته یوازې ا بي قوس ویل کچې دا لوی قوس کوم د ا او بي ترمن دا یو قوس ده په کارونو بیا به یو بل تورې هم پکې خو دلو نو راځو مونږ باید لاس تراوړو چې دا پر اخوال نه دي سومره ده او دا لکه څنګه څنګه باندې خو راځو کار ور باندې کوو نو دلته په ام وړ خبره دادا چی موږ بدا دینه پیدا کوو چې دلته درې نی درجه دا زاویه چې دا, دا زاویه لدې زاوی سره متقابل براسته دا یا داسره عمود د دا دا زاویه همغه ویل چې مودي زاویه بل سره مساوی د درې نیو د زاویه چې د به هم سووي درې نی درجه بوي اوس موږ راځو د زاویې پیدا کوو نو دا د دې شنه د لاسره نو د درې نیو د اتدیر شو او د داوي زاوی له مجموعه خلاص راغلی دا نو د دې زاویې پرخلاله به مسوشي درېنوي منفي اتدیرش نو راځو لیکو چې دا زاویه مسوکیږي درېنوي منفي اتدیرش دا مسوکیږي درېنوي نه چاته درش لار شي د رچې د کمکو پاتکیږي درش کم پېته ات چې تیرې نور کمکو درش پېته نه دا پاتکیږي پیت 50 درجه دا شو د دې زاویې پرخلاله سوچو پینز پنزو د درجه کې ری پینز پنزو د اتدیر شو سره جمع کوم ته پلاس راځي سومره درې نیوی درجه او درې نیوی درجه د سه وی د ده د ځنا موږ د لاس راوړو چې د دې ځوی پر احواله وسو شو پینز پنزو د درجه ورسه پښتنه کوم پلان د شکل کې اي بي کی طاقت د پی دایري قطر دی نو دا کې هیومګه دا دا دایره د دا پی دایره په تر شو پی مرکز دی په د توچته ا بي کا ا بي سي کاوس پراخواله په در سر درجه سره سم نه دی دا ځله دا سيخ کاری چې مونږ نه کوم یو دا یو دا غټ کاوس وختل شوی دی دا سي ا بي سي تر دې سره پوري دا کاوس وختل شوی دی په کاوس پراخواله بسمره مونږ وي ګو چې د کاوس پراخواله د مقابلي مرکزی زاوی پرخوالی سره مساويده هغه زاویې چې نیموړی قوسه تکړوي نو د دې سره شرایط دې سره pore دا قوس به چې څومره پرخوالی ولري هم هغه به د دې زاویې د دې دا, زا دا, دا زاویې څومره پرخوالی ولري دا قوس به هم مقبره پرخوالی لري نو د دې مرکزی زاوی پرخوالې څومره ده دا موږ په یوه ګوچه ا بي د دې قوتور ده نو چې دا یې قوتور ده معنی دا چې دا غدا اي بي زاويه چې دا ټوله یو څولو اتیا درجه ده نو د اي پی سي زاويه چې دا یو زاويه اي پی سي زاويه دا به مساوی وي یو څولو اتیا جمع نه شپېته سره نو لیکو چې یو څولو اتیا جمع یو څولو اتیا درجه جمع نه شپېته درجه دا مساويكي ګل وسره دا مساويكي ګي دو سوماو نحسلويخ درجو سره نو ده ا بي سي قوس چنده د پرخوا لند وسو نحسلويخ درځي کوم چې دې مرکزی زاویہ حمدا